د نبی کریم صلی الله علیه و سلم د سیرت پاک غټ غټ واقعات می شروع کړیو. پنځمه هجره کې د نبی علیہ السلام د مدینه منوره د هجرت پنځم کال کې یو تاریخی لویا واقع پیښه شوې ده او مسلمان له الله لویه کامیابی ورکړې ده او یو لوی جهاد شوې دی، هغې ته غزوه خندق وایي. غزوه احزاب هم ورته وایي او غزوه خندق هم. په شوال د رکوټ اختر په میاشت کې په پنځم هجره کې دا شوې دی. غزوه خندق ورته په دې وجه وایي چې نبی علیه السلام او صحابه یو لوی خندق کنستی و د خپل دفاع د پاره. غزوه احزاب ورته ځکه وایي چې ټول کافران چې څومره و، یهودیان او مشرکان د مکی خلق او د گردونوا، دی د مسلمانانو خلاف یو متحده محاذ جوړ کړی و. ګڼې ډلې یو ځای شو په مدینه شریفه حمله وکړه. ډلو ته احزاب وایي، حزب ډلې ته وایي، احزاب جمع ده. لویو ډلو په شریکه حمله وکړه، ځکه غزوه احزاب ورته وایي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اطلاع ملو شوه چې د مکې کافران په ډېر زور او شور در روان دي او په مدینه حمله کوي. وجه د یهودیانو شرارتو هویه ابن احتب دا د یهود لوی مشرو د بنو نذیر قبیله یو دیو یو کنانه ابن الربیعو دا دواړه لاړ المکې مکرمې ته او د مکې کافران د حضور پاک خلاف بلوا کړل. هغې خواسم پړکه بغض و حسد و د حیی ابن احتبا او کنانه ابن الربیع ورته وویل چې تاسو راځئ، تاسو د باره حمله وکړئ او د دننه نه به درسره زه ملګری شم، مسلمانان به ختم کړو. او بیا دا حیی ابن احتب وګرځېد د مکې نه بهر غطفانیان اوسېدل، دا اجرتی قاتلانو. تاسو ته ما مخکې ویلو که د مسلمانانو نه یو ځل په سازش لس کسه بوتل شهیدان یې کړل، واقع مې ذکر کړی ده. بیا اویا کسان بوتلل په بیر معونه کې شهیدان کړل. اجرتی قاتلانو په پیسو به مړی کول، ډاکې به کولې، لارې به لوټ کولې، او که د چا به هم سړو ته ضرورت و نو دې له به پیسې ورکړې، دا به ورسره اوچت شو. حیی ابن احتب لاړو د دې غطفانیانو چې کم سردارو هغه ته یې ویل چې موږ سره د مسلمان خلاف راپاشه، او د خیبر دا د کجورو لوی وطن اوسم دی او هغه زمانه کې مو د خیبر چې څومره کجورې دي نو په کال کې به نیمې کجورې د تاسو له درکو، نیمې به زمونږ وي، نیمې به ستاسو وي. د هغې نه ډېر لوی شی جوړېده. هر کال به زه د خیبر نیمې کجورې تاسو له درکو. هغې تیار شو او دا یو سازش وکړو. دوی ډېر سازشیانو په مدینه شریفه کې چې اوسېدل نو د پیغمبر علیه السلام پورې به خنداګانې کولې. یو ځل یو سړی راغی، یو یهودي، او په پیغمبر علیه السلام یې سلام واچو. نو السلام علیک، موږ وایو السلام علیک یا السلام علیکم. هغه وی السلام علیک، سام هلاکت او مرگ ته وایي. بی بی عائشه صدیقه ناسته وه، اپې پوه شوه او ورته غصه شوه. وی علیکم السلام واللعنه، وی تاسو باندې دې هلاکت وو، په تاسو دې د خدای لعنت. نبی علیہ السلام بی بی عائشه ته وی وی علیک بالرفق، وی عائشه نرمی کوا، سختی ما کوا. وی دا اللہ رسول تاو و نری دل چه غیدر تسو وی در ته وی السلام علیک، ته دی حلاک شی خیره در تا اکلا. نبی علیہ السلام او فرمائل وی تاو و نری دل چه ما و تسو وی ما وی و علیک، یعنی دا تا چه سو وی دا دی پتی.
نو اداغی خیرے زما پا حق کے نا قبلی گی او زما خیر اللہ داغی پا حق کے قبلی خو ظالمان پوئی گی نا نو گورا دمر حرامیانو چی دا سلام بیم سمنا چاو اسم گوری باز خلق دا سلام غلط وی سام لفظ استعمالی سام علیک سام علیک سام حلاکت تاوی مرک تاوی تبایی تاوی نو دا پختنو طریقه دا دا چه خب مضبوط الفاظ و سروای السلام علیک السلام علیکم دا سلام چوا دا رنگی خط چه چاہتا لیگی ان پا کی سلام چوا دیر خلق عموما دا واد خطو نتی لیگی نو السلام علیکم پا کی نوی او سو پا کی بسم اللہ نلیکی دا خط پاول کی بسم الله الرحمن الرحیم پا کی نلیکی علیک الاولی یا روی در خط سو خیال نساتی در سو کفاظت نکی نا افاظت پتا ندیتا چی خط لیگی مسلمان تے لیگی اب پویشو افاظت پویشو دا تا چی پکی دا خدای نم لیتا چی پکی لان دیلی کی عبداللہ دا خدای نم رانا نگی تا چی پکی دا پیغمبر نم محمد پکی لان دی رازی دا پیغمبر نم ننی نو چی بیا دا واداغ نمونا خلص نمونا پکی لان دیتا لی کلی پا غلص نمونا کی چاہ دا چاہ پنم کی دا خدای نم رازی دا چاہ پنم کی دا پیغمبر نم رازی نو بیا دام ملی کا کنا ولی چی بے قدری کی گی دا بسم اللہ بے قدری کی گی او تا بسم اللہ نلی کی نستا پنم کی دا خدای نم دے اللہ دے پکے محمد دے پکے نو بیا دا دی بے قدری کی گی دا ولی لکے نو دا اسی پزول خبر دا کلم کی خط چاہتا لکے کدا وادی مکمل لکے بسم اللہ الرحمن الرحیم او بیا السلام علیکم خبر عبر دا دا خط آداب دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چو سمر خطون لی گلی دی گورا کافرانو تے چی خطون لی گلی دی بسم اللہ پکی لی گلی دا دے سوچ نو سا کہ دے کافر تا دا خط لے گم او دا بسم اللہ احترام بنا کئی او دا بسم اللہ ادب بنا ساتی نو چی نبی علیہ السلام کافر تا بسم اللہ لی گلی دا بسم اللہ الرحمن الرحیم او سلیمان علیہ السلام خط اللہ پا قرآن شریف کی نقل کلے رے نو اغب بلقیس تا خط لے کہ بلقیس اغا وقت کی کافر آوا او خط و تلیکا انہو من سلیمان و انہو بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعلو علی و اتونی مسلمین نو اغا گورا سلیمان علیہ السلام دا بسم اللہ و تولیکلا علاق چاہتا تلیلی گی اغا کافر آدھا نو کافر خود بسم اللہ احترام نکی یا حضور پاک چی کافر تخط لگی بسم اللہ پکی لگی نو تا پتر چی یا بے احترام کئی یا بے نکئی کس رات خط لے گا نبی علیہ السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم پکی لکلے وا او کس رات چی خط را سید نو آگو اشلاو دا پیغمبر علیہ السلام خط اشلاو حضور پاک و تا خیرہ اکرا اخیرہ پی اولا گی دا خود اگر از مرے اس کا ختم شو نو خط کی بدا نوے چی اگر احترام کئی کئی نکئی ادا آگا کار دے کئی کئی نکئی مسلمان دی تپی خود گمان کو چی اگر مسلمان دے او مسلمان بخام خواد خودی دنو میں احترام کئی او دا بسم اللہ دا قرآن شریف دا دی آیات بے احترام کئی نو خط کے خام خواد بسم اللہ الرحمن الرحیم پورا لکے السلام علیکم پورا وائے دا دا پیغمبر علیہ السلام طریقہ دا نو دی باوی نبی علیہ السلام دا برالل وی السلام علیک دا با دا دوی یو دا پیغمبر علیہ السلام قطب خیرت ہو لب یا بعضی صحابہ برالل اغیب نبی علیہ السلام تو راعنا قرآن شریف کے اللہ فرمائے منگ لحاظ کا لیکن منگ پختو کہ وائی مہربانی مہربانی دا چیز پتا مہربانی ہم یاتا پا ما مہربانی دا یو لفظ مہربانی مہربانی دا گرنگی غیب ورائینا دا منگ لحاظ کا لحاظ دا لیکی منگ تا سبقو خایا منگ تا قرآنو خایا منگ لسا شیر آکا نو دے یہودیانو بسوے دی چی برال النبی علیہ السلام لا نو دی باغی کے لگ دزانا زیادتے ہو کو ورائینا بے عین لبے لگ زور ور کئی بے پکے جوڑا کلا رائینا مانا دا چھتا دا منش پنکے او یو اوستر کی بے اخکا تا کلی پٹ پٹ بے یو بل پور اختیو بل سر خندل چھتا دے گورا منگ دا نبی علیہ السلام بیادہ بی اکلا اللہ قرآن شریف کی مسلمانان من اکل وی دا رائینا موائے ذکر دوی دا بیادہ بے پشکل استعمالی یہ پکے زیادتی انظر نہ وائے کہ اللہ رسول زمون خیال و ساتا زمون ندمون تا نظر ہوکا او زمون متعلق خصو چوکا نو دا دی پوری میں ویچی یہودیان دار سازشیانو نو دی لارل دما کی خلق امرا پارکل او غطفانیانو سر دا وادا اکلا کہ دا خیبر نمی کجوری بستا سوی و دا مسلمان خلاف را پاسے
لوی لخکر د لسو زرو کسانو تیار شو ومدینه باندې د حملې د لسو زرو مضبوط لخکر دی. حضور پاک ته چې کله اطلاع راغله نبی علیه السلام فورا د صحابو میټینګ راغوښت وی څوکو مدینه کې پاتې شو او کبار ورته وځو. حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه د فارسو هغه ته د خپل علاقې او طریقه معلومه وه. هغه وی د الله رسول زمونږ په علاقه کې چې په چا دومره درون لخکر راشو یو خندق کنئ مونږ به یو خندق ګیر چاپېره وکنو او هغې میانځ کې به شو. کافر به راشي نو په خندق خو به نشي راتلی او که چې په خندق راځي نو لاس به خامخا لګی توره به خامخا غاړې ته اچئ مونږ به یې په کاڼو په غشو ولو په خپله به تختي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دا خبره خوښه شوه او مدینه منوره کې یو غر د جبل سلع وته وی د هغې غر شاته پیغمبر علیه السلام لال او په خپله باندې کر خراخ کا صحابه وتا وی دلته خندق وکنه وی شابه شروع کې. یو طرف ته غر دی جبل سلع بل طرف ته اوسم التا مساجد سبعه خمسه به وته وی مخکې و جمعتونو مساجد سبعه بیا دوروان شو نو پنځه پاتې شو مساجد خمسه اوس هغه ټول روان شوي دي. زما په خیال کې درې جمعتونه پاتې دي. یو بره د غر په غونډۍ په سر دی مسجد فتح وته وی اوس هم شته دغه جومات را کوټې خو سخت کال په دې عمره کې چې زه ورغلم نو هغې ته جرنده چولی څوک ورته پرېږدي نه او مخکې به پکې خلکو دوه دوه رکاته مونځ کو. نبی علیه السلام دغه ځای مونځ کړی او د حضور پاک خیمه یو وخت کې په دغه ځای وه. لاندې یو بل جومات دی مسجد سلمان فارسی وته وی او یو بل جومات دی مسجد عمر بل حضرت مسجد ابوبکر بل مسجد عثمان دی بل مسجد علی دی نو سیر وان کړی دی او درې جومات شتا او حکومت سعودی التوسی او لوی خپل دا فهد په زمانه کې یو لوی جومات جوړ کړی دی. د دغې دا مساجد سبعه چې ورته وایي دا غزوه خندق دقلته شوی دی. نو حضور پاک ورته کر خراخ کا او لسو صحابو ته لس ګزه ځای واله کو وی لس صحابه به لس ګزه ځای کنی یعنی سړی سر یو ګز ځای دا تکړه شی او صحابه درې زره کسانو تین هزار نو درې نیم میله لوی خندق وکنو درې نیم میله هر یو سړی سر ګزو په لسو کسانو لس ګزه پنځه ګزه جور او پنځه ګزه پلن دی ورته نشان واچو ویشا به تکړه شی دومره جور لخکر او خندق وکنو چې د اوبو تری پکې راووتا دا وګت خندق شو یو خوا بل خوا مخامخ غاټ خندق او شاته غر دی او صحابه کرام چې څومره دا په دغه د خندق او د غر په دامیز کې دیره شو دا خندق په شپږ ورځې کې تیار شو شپږ ورځې کې دننه او دومره په تکلیف تیار شو د درته نشم ویلې ځکه یخنی وه په دغه ورځو په مدینه منوره کې انتهایي یخه هوا به لګېده او صحابه وږي مو ډېر زیات نو دی غریبانانو په دې خېټو پورې کاڼې تړلې هر صحابي خېټې پورې د لوګې د لاسه کاڼې تړلې او نبی کریم صلی الله علیه وسلم دوه کاڼې تړلې د لوګې د لاسه. حضرت جابر رضی الله عنه وی وی چې مې وکتل پیغمبر علیه السلام ته د لوګې آثار مې پکې معلوم کړل وی ټینګ نشم وی مې چې د الله رسول اجازت راکې وګړې له کور ته ورځم وی لاړ شه وی چې کور ته لاړم بی بی تمه بی بی خزه حضور پاک باندې مې لوګه ولیدا قسم په خدای کا صبرې دې شم ټینګ نشم ډیر وګړي نور یو یو کانه تللې دي او حضور پاک دو کانه تللې دي تخوراک سشته کې نشتا وی خزه راته وی چې دغه ولا شیلو کې د کور کې ولاړه ده د کورانه ساتلې چې لو کې ده ولا غوندې پټې نه بوهما او دا لګوندې یو ساع اور بشری یو ساع درینیم کې لو دي درینیم کې لو دا اور بشری وی مې چې خدا سه وکا ته دا اور بشه اولکا مې چن باندې او وی غا او زدا چیلو کې لالوما او نبی علیہ السلام به پټ غوندې راو غواړم د یو دوو کسانو سره نه دا ډوړې به وخ وی جړې راخدا وی خزه می زرا غا اور بشه مې چن کړې وړې کړلې او یما غا چیلو کې پټې نه چیلو کې دا مې لال کلا او سرمن مې ته وستا او غوخه مې ټوټې ټوټې کړه وی ما غوخه په خپل او ویندله صفه مې کړه په کټوې کې مې واچول او یې خزه مې لګیا دا هغه وړه هغه گی
وی ما تذر روان شم وی خضر آتوی چه سریع گوره دیر خلق رانوه او نبی علیه السلام گوره سخی ده اصلا نگن کسان داولی نو پوی اکا و تووایا چه سیب دم رو لدی او دم رو خوراک ده چه او و تدامو آیا چه یو تراشا یو دو دری کس دان سر بس راولا نه چه دیر آخد وی چرالم حضور پاک مبارک تمه عرضو که چه دا اللہ رسوله یو ولغون دی کورنه چیلو که دا مالا لکلا وخم کتوی که واچولا او خدم دری نیم کلو یو سا بیا وطاق زمانه که ویدا کلو گان نو دری نیم کلو یو سا اغا غلدا اغا می خدی اوڑا کلد نو یو تراشا یو دو دری کسان زان سرا چی اغا دوڑا افره وی حضور پاک ما تا وی چی دا خودی شیره دا خلق ندی دا خودی شیره او وی آوازو که ای دا خندق خلقو رازه جابر دعوت کرده دی تول رازه وی دا مخ که شما او پا من دا لالم کورتا او داس شما چی ما وی چی زخود شرمیگم حیا رازی زخود شرمیگم حیا رازی زکا جسو دوڑه هراولی او دوڑه نی نو دا خو غطه بیزتی دا دا بسکیگی وی خدی تا میوی چی خدی نبی علیہ السلام کو طول دا خندق خلق راوستل دری ذرا کسان دی اخوی طول راوستل وی خدم یو خیار آوا وی ما تا وی تاو تا الویلی دی چی سمر شیده وی می چی آو ما و تاوی چی ولا چیلو که دا او دا غدری نیم کلو یو ساعة دا غلا دا وی چه ال دی و تویلی دی نو پروا مساتا دو زمون میلمانه ندی داده نبی علیہ السلام میلمانه دی اگر آغفتی دی نو اس کو ولی روڑه پورا کئی ہو که نو پورا کئی زمون دا غیصر از اس ویمان وی چه کل ایزا رخصتولم وی حضور پاک راتاو فرمائید چه خد تا دیو آیا چه لا دوڑه نپخی زدر زم زمان مخی بپخی او کتوی ام لادا نغری نمکو زوی زب در زم وی چه سنگ نبی علیہ السلام راغی وی ما ته وی کټوې له کم دی له مې سیب دغه د پنه غری پراته دا وی لاله مبارکې پکې ټوکړه دي یاره زه هم دا صحابه سونه خوش قسمت و اغه خوراکونه خېټو ته تللی دي چې په کومو کې د رسول الله مبارک لاله شامل دي څومره مبارک خلک دي بعضې خلک اوس هم صحابه پسې بدرد وی دا سپېره خلک دي دا د پیغمبر دشمنه خلک دي زما دوستانو پسې چې څوک کنزل کوي دی ما سره بغوزي ازه خوخیم زما دوستان میم خوخی نو چه دا چا اللہ خوخی دا خدای رسول بے خوخی او چه دا چا دا خدای رسول سره مینی دا خدای دا رسول دوستانو سره بے مینی چه اغا صحابه کرام قسم دا چه دوی سونه محنت کرده دا دین خمون تر دیل مخرارا سیده لده کدی دا محنت نوی کرده دا خواری نوی کرده دا کوششونه نوی کرده تاسو تما تیر جمعه مخی جمعه دا احد قصا اکلا دا بدر می دا تا اکلا بیر معونا پا دا سه حالت دلو که چه دا غریبانانو دوڑه بناو جامعه بی نوی شلی دل جامعه بی او دا دی دین دا پاراوی سمر مشقتونا جهادونا او سمر محنتو کنو منتا تیاران وڑی را رسیده لده نو صحابو پس نبی علیہ السلام فرمائے یو ذل او فرمائے و اے خلقا وری زمان مرگرو پس خبری اونکی پام کوئے وری زمان مرگرو پس خبری اونکی زما مرگری دا غینا دا غشو تاکی ما جوڑاوے لکا پا غشو جی تاسو حدفو نولے پام کوئے زما مرگرو پس خبری اونکے او بیا فرمائی اللہ اللہ فی اصحابی اوہو سخت جملہ اللہ اللہ دا خودے نو یرے گے دا خودے نو یرے گے زما دا صحابو پا حق کی بدرد موانے او بیا سوئی دا غشو تاکے لا تتحدو دا غشو حدفنو تاکے تے من جوڑاوے او بیا وی فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم وی کتاسو کی او کس دا احد دا غر عمر سر در خیرات کی دا احد غر دری نیم سلور ملے کے غر غر دے دا احد دا غر عمر سر در سو خیرات کی دا صحابی دا چٹاکے خیرات تم نرسی دا زمان مرگرو تولی کنزلی کوئے او بل حدیث کی راضی وی زما مرگرو سره چې چا مینا وکړه وی زما د وجه سره مینا وکړه او زما مرگرو سره چې چا بغض کنو دی زبدی شمزه کا وسره بغض کوي نو سپیره سالی دی اغا سو که دا پیغمبر پا صحابه پس لگیا دی او دا حضور پاک مرگرو پس بدرد وی جناب
نگورا د حضور پاک لاله خوړه دي دي لاله مبارکه پاغه کټوي کی توکړه دي او پاغه ورو کې لاله مبارکه توکړه دي او بیا جابر ته وای وي خله تری واجزان لبل مرګره رو غوړه چلوړه او در پخې او درینم کې لو خو یو خزم پخول شي وینا خله تری وایا وي بس بل خزا ولا رالا راو وختلا او شورو یو کړلا وی حضور پاک با ڈوڑن راغشتی او یو غٹ لوخی منکرا او پاگی که بے پخپل چوری کولی او کٹوی تا بے کاسدن نکولا او پاگی که بے وهم راغشتا او خوروا بے مراغشتا او اغا بے پاگا ڈوڑن لپاسا چولا او پخوا عربو کرا با غٹ غٹ لوخی لسدتا او شل شل او دیر شل کسان میں پکی ناستی دل لکه زمون پا دی وطن که دا روجو سر چه اغا غٹ روجو دیک پکی را ری آغا غد دا اوس پا غوس پا نشه وی دا سه غد غد پینی باوی او لویلوی کاسه باوی بس وی صحابا راتل او ملیدل باو پاسه دل با او بیا با نور راتل ملیدل باو پاسه دل با او یه حضور پاک با آغا دوره و تا پخپلا چورا کولا او دا کاتوین با پخپلا پا کاسه بانده غوخ و دا خوروا غشتلا او دا غید پاسا با چولا وی چه سمر دا خندق خلق و طول مارشو تا موجوده و ده حضور پا دل مارشو او قسم ده حضرت جابر وی بخاری جلد ثانی که رازی کتاب المغازی که وی حضرت جابر وی طول مارشو وی زمون تنور اقس دوڑه را گردو لی دوڑه پکی پخی ده او وی کتوه هم اقس جو شده لی چس پکی هم اقس پخی ده لی دا یو موجوده اخکارشو وی دوی ما یو موجوده بل اخکارشو خندق چم کل کنسته ده وی نبی علیه السلام پخپل را سر لگیا ده کار که خلق وی کنا و اسلام اسلام کے دا مزدور تا پخنا اسلام کے چه کم دا مزدور قدر دے نبی علیہ السلام پخپل لگیا دی مزدوری کئی دا دنیا یو بادشاہ بننو خیلی چه مزدور سر بیلچرا والی نن دا دنیا دا چه کم خلق لگیا دے دا لیبر دے مناوی او دا مزدور رو دے مناوی پاک قروز بلگا بیلچرا والی او یا پکیغا دا غدا کر رسی نو یو بوٹے بچتا نوکران بوتا بوٹے مراوالیو زمکا با مولو کنی بیرچے والے بوٹے گوندی ورکیو بوٹے خورا بوروا چے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پخپل لگیا دی مزدورانو سر خدمت کئی او ملے تللی دا یو صحابی وی وی قسم پخدے کی دا حضور پاک خیٹا مبارک مولی دلا وی دولی پی دا پاسا پرتے وی غبار گردو غبار پی دا پاسا پروتے او یو زیکی یو چٹان را بے یو سخت تل از مکوا وی من پی وسه کولی و نمیده که دلا وی نبی علیہ السلام تا مو علوی که دا اللہ رسول دا سی یو تر لرالا یو کلکا دم چٹان دی مضبوط و نماتی گی سو سرو کو وی دا دلالا وی لک سات پاس حضور پاک مبارک رالا وی چراغی نو گینتری یو چتا کلا او راوی برولا او بسم اللہ و سرو بسم اللہ الرحمن الرحیم وی غزار ورکا وی چه غزار ورکا نو دری میسا دا سے لکا دا شگو پشانتے ہو بیدا او یو راناتی اچتا شوا نیچے دوبارے بسم اللہ ہوئے او غزارے ورکا نو بیا دری میسا لکا دا شگو پشانتے ہو بیدلا او چھے دری بارے بیا اگا کدال اچتا کرلا اگین تری او بیا بسم اللہ ہوئے راوی برولا نو مکمل اگا چھے کمکانے اگا لکا دا شگو ریزا ریزا شو او دری وارو غزارو سر رنو اچتا شوا وی فرمائل که دا لنبه رانا تاسو اولی دلا دی بانده خدای پاک ما تا دا شام محلاتو خودل او ما تا اللہ دا او فرمائل که ستا دا امت با خدای پاک دی شام ترسه وی دویم دل چه میوالا او رانا تیو چه تشوا نو ما تا دا یمن محلات خدای پاکو خودل او دارا تا اللہ وی چه ستا امت با یمن ترسه گی او چه دریم غزار می ورکا رانا تیو چه تشوا نو دا دا کسرو دا فارس علاقه تا رنو رسید آغا محلات نولی دل او ما تا اللہ فرمائل چستا امت بدغ شام تاو یمن تاو فارس تا رسیگی او مقا سو شلا دا یو بلا موجزه شو خلی و تا خی که دی وقتی خود تا باق باقیده لگه پل دفاعی پوزیشن که او کافران را دی خندق کنه خو فکر مکا و امت بدی دا دی دنیا گوٹ گوٹ تا زرسو انشاءاللہ العزیز او مقا سو شو بہر کیف دا بلا موجزہ شوا او چھے کار بے کاؤ نو صحابہ او نبی علیہ السلام ویو بل سر شیرون ہموے نحن الذین بایعو محمد صلی اللہ علیہ وسلم عدل جہاد ما بقینا آبدا
من هغه خلق یو چې موږ د نبی علیہ السلام سره په جهاد بیعت کړی دی، تر سوچ جمدیو نو موږ د پیغمبر علیہ السلام نه نرستو کیږو او د کافر و دشمن په مقابله کې به سره جهاد کوو. دا باغیم وی، دا با صحابه وی، او نبی علیہ السلام مبارک باور سلام کلا کلا لگیو او دیبم وی تنو شیرونم دی اغا با پشریک بانده با لگیو. اللهم نبی علیہ السلام باوازو که اللهم لا عیش الا عیش الاخر، اللهم که دیبا دوی که نحن الذین بایعو محمدا، من اغا خلق جو که دا نبی علیہ السلام سرم بیعت کرده پا جهاد در سوچ جمدیو، ما بقینا ابدا. نو بیا سدی بیا با نبی علیہ السلام وی اللهم لا عیش الا عیش الاخرة فاغفر الانصار والمهاجرة، خدایا جن خونه دی مگر دا خیرت جن دی، دا دنیا جن خدا کلو جن دی، کل بیماری برا دی، کل تکلیف برا دی، کل جگر برا دی، کل فتنه برا دی، لا عیش الا عیش الاخرة، پورا کامل جن دا دنیا ندی دا خیرت تی. فاغفر الانصار والمهاجرة، خدایا دا انصار و مهاجرین او بخی، دا دعای بود پا خندق که کولا. نو چی پا دمر تکلیف که صحابم لگیای دا اللہ دا پارا پا تکلیف پی برداشت کئی، او حضور پاکم لگیای دا خدای دا پارا تکلیف برداشت کئی، او گیم دی یخلیم کیگی، نو تاسو خواهی که دا دعا با خدای قبلی که بنا قبلی دا نبی علیہ السلام او خو خاما قا قبلی که مستجاب و دعوات تی، خود اگه وقت گورا دا اگه وقت دعا گای نکیری. او صحابو وی والله لولا الله ما اهتدینا، دا خدای حمد به اغا وقت ادا کو، والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، خدای کت نبی کنا نو مون به هدایت نبی مونته، خدای دا خو ستا په توفیق او ستا په امداد مون په اسلام کې داخل جو هدایت مون مونته، مون بنه مونس کړي وي او نو مون صدقه ور کړي وي، الله دا خو ستا په وجه دی واقعي، دا دا خدای مینا دا مونگ سر چه اللہ مونگ مسلمانان پیدا کئی کول وای الحمدللہ منزونا کو مونگ صدقی ور کو، دا دا اللہ مینا دا واللہ لولا اللہ مهتدینا ولا تصدقنا ولا سلینا فانزلن سکینتا علینا ان الاولا قد بغو علینا، وی اللہ پا مونگ بانده اتمینان راولی خدای، فانزلن سکینتا علینا وثبت الاقداما الا قینا، خدای کمونگا او دشمن یو بل سر مخامخ شو خدای قدمونم کلکا، ان الاولا قد بغو علینا، دی کافرانو پا من زیادتے کردی پا من ظلم کئی، چه اغا مکین دا من خلاف لخ کری جوڑی کری دی، دا تولو کافرانو لخ کری گن نکلی پا من حملہ کئی، اذا رادو فتنتا ابینا، او دوی دا من نصف واری من واپس کفر تا راو واری چه واپس دا مور پلار دا نکون عبادت اپشانت دین اختیار که، ابینا مونگ دا دی انکار کو که دازلی او چوی کنا خو مونگ واپس آغازور دین تا ندو نوی دینم دا اسلام قبول کرده، نو چه دا ابینا بیوی نو پیغمبر علیہ السلام با مرسر آواز پا کی اوچت که او پا شریک بیوی ابینا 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 چه مونگ دا دی دا دی کفر و شرک نا انکار که، ان الاولا قد بغو علینا اذا ارادو فتنة ابینا، پا دی بیوازو چت که نینا علماء دا معلوم ای که دا جهاد پا میدان کیا اسے شیرو نویل یا نظمو نویل دا زرد خوشحالی دا پارا دا جائز دی، نبی علیہ السلام دا دی پخپل ویلی، او بیا جهادی دا جهاد دا پارا ٹریننگ کول او تربیت کول او خپل سامان دا جهاد برابر اول دا دی نبی علیہ السلام تا دا کودال پا کی استعمال شوا، خندق او کنو پا طائف باندی چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کلا حملہ کولا نو دا طائف مضبوط قلاغانے وی نو اغیر پارے منجنیق استعمال کرے مچوغنا دا اس چی لما پخواب زمون پا دی وطن کی خلقو سر مچوغنے وی کانی بے پیویشتل اگر بے دکا دا بانی چک پشانتے مچوغنے جوڑے کرے وی بلی بانی چک پا دا سلور طرف تا تالو نی پخواب دی خلقو پی زانگل اس خلیش نو آگه که به کانی خودی و غط غط تیگی به خوده وی ابه تاوو تاوو چو چت بشو کلا نو آیو پلی به پری خوده نو کانی بلال او پیوزه که بپری وطا نو اس لکده زمانه که توپ استعمال ہو لشه یا تینک استعمال ہو لشه او یا میزائل استعمال ہو لشه دارگه زمان علماء کرام یو سیر دیکر دشمن پر مقابله که با آگه که احتیاط که
اغیتا هوا استعمال اول ریش باد استعمال اول او زنانم پکی ملی شی او بوداگانم پکی ملی شی اب ان استعمالے تر سوچے سخت ضرورت نہیں راغلے او باقی دی زمانہ کے تو پشوا ٹینک شو میزائل شو دے استعمالو لشی دا صحابہ کرام اقبل دفاعی ساز و سامان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا اقبل استعمال کرے دے او قرآن شریف کے بلہ فرمائی وَاعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ قُوَّةٍ یہ تاسو دا کافر پا مقابلہ کے اقبل طاقت مضبوط طاقت برابر کے نمارو نن دا مسلمان سونا تعداد دے مسلمان نن دا کافر نہ زیاد دے نن دا مسلمان تعداد دا یہود نہ زیاد دے نن دا مسلمان تعداد دا عیسائیان نہ زیاد دے نن دا ٹوری دنیا دا مسلمان تعداد دا ہندو نہ زیاد دے بدھ مت والا نہ زیاد دے چلیان نہ زیاد دے روسیان نہ زیاد دے اور مسلمان گورا افغانستان کے گورا گورا عراق کے گورا فلسطین کے گورا کشمیر کے گورا پا بوسنیہ کیوں گورا پا چیتنیہ کیوں گورا ساخوا کے دغا لیبیا کیوں گورا شام کیوں گورا مصر کیوں گورا لے پا دے مسلمان نن پا غم اختر دے دا ولی لیکن مسلمان لا کہ دا کافر پا مقابلہ کے کم جہادی قوت پکار دے و کم ساز و سامان پکار دے انشتا نن کا دا دشمن لگا دے و دا مسلمان خلاف نن بدماشی شروع کرے دا ولی اغسر جنگی ساز و سامان شتا و تاثر نشتا ایمان تا سره ده خو جنگی ساز و سامان کم چه قرآن سور لسو کال مخی ویلی دی که دا تا تا سو قل جنگی ساز و سامان برابر که نو زمان چه کم مالدار مسلمانان دی و مالدار ملکونه دی پا عیاشو که پراته دی سره پا تعیوش که پراته دی دا دو سوچی نشتا که دا ما یو دشمن شتا یو کافر دا ما شتا اپا مختلف و طریقو رازی و پا ما بانه حمله کئی او زمان مسلمان پا مختلف و طریقو بربادی ما شمان ملکلل زنانے کن نکللے دوینو سیلابون تویکلل پا دی سوچ دی چی کل مسلمان من ختم تو او مسلمان لچے کم قوت و کم طاقت پکار رہ گئی تا دو مسلمان توجہ نشتا دادا مثال شو کنا خندق نبی علیہ السلام کانول دے مچوڑے منجنی کنا دا طائف دا پار استعمال شوی دی او قرآن حکیم کے اللہ ہوئی کہ دا دشمن پا مقابلہ کتا زخپل خمز بود طاقت او خپل اسباب او جنگی ساز و سامان اگا برابر کے باہر کیفو دا خندق پا تیار شو او برابر شو دیکھ یہ واقع بلم دا سے ولا غن پیخ شوا یو صحابی دے نبی علیہ السلام نے اجازت وقت وی سیبا مال لگ اجازت لاگا کورتا دو دا قانون دے چھپا جہاد کے بے دا امیر دے اجازت نبا کارنکے دا امیر تابیداری بکے دا غن با اجازت گوارے نبی علیہ السلام متوی لارش چھے لارو دا صحابی کورتا نو دا سرا کو نیزا وا صحابو خو بخام خواب اسلا دان سرا گردولا چھے دی سن کورتا ورہ گوز بی بی ادھا دروازے بار والا لارا نو عرب خو غیرتی خلقو دی پیشے کشو چھے دا مالا خدا دروازے نو بار سن چاہتا والا لارا نو نیزا نیغا کلا خدے تا ویتا بار سن والا لارا خدے وطای ما پرید راشا کورتا کور کے لئے غم پیخ دے زکرہ تختے دے امبار تا وی سجل دے وی تا قرآن نوزا جلی سنگور تا ورغی او لئے خامار پا کور کے پروت دے لئے آج دہالا وی دے دے مار دا وجن دے در تختے دے ام دروازے تا بد سرخو لئے نیزا وا اگا نیزی اگا سوکی راوا غشتا او دا مار پا دے سرے کی خود وچے زوری سنگور کا دے مار لا نو مار یو چغو والا دا خد وی پا دی پوینشم چه مار مخ که مر شو که دا ما خاون مخ که مر شو مارم مر شو خاون می پریود دی مر شو دا خدایا دا شو شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا می علوی بیا خدا اللہ رسول دا کچلے و که مار لے پنیزے پی سر کی قو دا مارم مر شو او دا ما خاون دا مر شو پا دی پوینشم چه کمی او مخ که مر شو دوال یو دی مر شو نبی علیہ السلام او فرمائل وی انا لبیوتکم عوامرا ویستاسو پا کورونو کی پیریانو سیگی
ستاسو کورونو کی پیریان اوسیږي، او مدینه منوره کی ګوره پیریان ډېر دي، هر قسمه پیریان پکې شته، مسلمانان هم پکې شته د نبی علیه السلام نه دین زده کوي، او کافران هم پکې شته، لکه څنګه چې مدینه منوره کې منافقین دي او یهودیان دي، دارنګې په دې کافر او پیریانو کې شته، مسلمانان پکې شته، انګریزان پکې شته، یهودیان پکې شته، مشرکان پکې شته، هندوان پکې دي، قسم قسم. نو چې تاسو کلم کور ته دننه کېږئ او مارم پکې ولیده، تحریج پہ اوکے ہیں. تحریج سمانا دا سے وطوا یو حرج علیکن ان تخرج من بیتی، تاسو دا مالا کو روزے دا وطوا ہے. یا دا نوح علیہ السلام و دا سلیمان علیہ السلام عہد ورطا پیش کے، اسألوکن بی عہد نوح و سلیمان ان تخرج من بیتی، یا پختو کے دا سے وطوا ہے کہ دا نوح علیہ السلام او دا سلیمان علیہ السلام عہد در تمخ کے کو دا مالا کو روزے دا ورته خامخه وایه، ځکه نوح علیه السلام چې کله کشتۍ ته خطا ځان سره ماران هم خېجول و، د هر جنس د حیواناتو له یو ځان سره خېجول و، نو د هغې نه یې وعده اخیستې ده د مولاد ته به ضرر نه رسوې. او سلیمان علیه السلام خو په هر چه حکومت و نو هغه هم د دې پیریانو نه وعده اخیستې ده چې تاسو مسلمان ته ضرر نه رسوې. نو دا وته ور یاد کړې، وته ووایه چې په عهد د نوح علیه السلام او د سلیمان علیه السلام دا تانه دا سوال کوم چې دا مالا کور روزا، نو که پیری خو غیب بشی، او که پیری غیب نشو نو پته به ولګي چې دا پیری نه دی، بیا ملکا کور کې دی مار ولید، نو سمدستی پی آواز مکه او دا آواز ولل اول ورکا، په خبره خو رسېدی که نه، که غیب شو خو خپه خا، که غیب نشو که پیری خو غیب بشي، او که پیری نو او غیب نشو نو بیا به ماری، بیا مل بهر کیفو. دا خندق صحابه کرامو پشپک روزی کی پورا کا سرد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، خوچ خندق سنگ پورا شو نو دا لسو زر و لخکر رو رسید، دس ہزار کافرانو لگن دی ریر زیاد تی، خزیدان سر روستی دی توری و نیزی و خان، او پدیر لوی جوش کرالل، پا دس جوش کرالل که دا مدینی منافقان پا یرک پریواتل. قرآن شریف کے اللہ فرمائی اذ جاؤوکم من فوقکم ومن اسفل منکم، دا مدینه نے پا ہر طرف حملہ اکلا، بی خسازشو کہ پا مختلف طرفونو پا سلور طرفونو با من پا مدینه حملہ کو، پس دا ذکر شو فوق و اسفل استعاب تے مراد دے، ہر طرف نے حملہ اکلا، بر اللان دے ہر طرف نے حملہ اکلا، او دے مطلبو چی مسلمانان با ختم کو پیدوئے نبتنن. اذ زاغت الابصار، منافقین استر کی کری بریشو کدا خو پکې مونږ مروسو، ولا بلغت القلوب الحناجر، او دا زړونه مړی ته راورسېدل، هلکه وړه مې دی خلیله راغی، خو خلیله نه راځي، لیکن دا هغه د تنګش او د تکلیف په وخت کې خلک دا محاوره استعمالوي، خلونه خلیله راغله، وتظنون بالله الظنون، او په خدای بدګمانه شروع کړي، دا منافقانو بدګمانه شروع کړي، چې خدای پاک خو چې به د پیغمبر امداد کوم، امداد پرې وسره ونه کړ. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا، قرآن شریف کہ اللہ فرمائی پا مسلمانان و ازمائش را رہے، تا یو ازمائش تے اسا ورہ ازمائش سی، کلا پا مسلمان سخت را دی، کلا نرم را دی، کلا بیماری را دی، کلا روح صحت را دی، کلا مل را دی، کلا معشوم پیدا کی، تا تول ازمائش شو را دی، کلا چی پا خوش علیکم دا خدای حمد ادا کے او کنائی ادا کے، او که تکلیف و غم دل را غی نو تا پا غی که خدای آدے او کنائی آدے، غم و تکلیف کی بم خدای نہیں رہے، او پا خوشحالے کی بم خدای آدھے، او چھے کم مسلمانانو کامل اغیوی هذا ما وعدن اللہ، داوی اغد چھے من سر خدای و رسول وعدہ کرے و صدق اللہ و رسوله، او خدای و رسول لشتیاوی لیلی اغیوی با دیلو گبراہت نو، وما زالهم الا ایمان و تسلیما، دا اغیوی ایمان نورم مضبوط شو، دا پیغمبر علیہ السلام تعبیداری دا اغیوی نورم کلکا شو، را للکافران دا خود خواه که خیمه خاقه کرد، او پا دی سوک تی چی بات پا مدینه دا هر طرف نه حمله دا، آنن ممون مسلمان ختمه، او که را للخندقی ولید حق بک حیران شو، او خود دا سدی مسلمانان خو پا مدینه که نشتا، اغی خود خندق او دا غر پا میانس که دیره دی، او یو طرف تا غر دی پا غیب نشورا خاته، بل طرف تا خندق دید بسکل، بد ده قصه برات لله ده خندق په خوا کې په پدېره کې دل ده خندق نه خورا پورې وتی نشو، پینځه ګذ پلنو پینځه ګذ جوړ خندق ته اوس بس کېږي،
ولی جی پا خندق راضی و کودی گی و مسلمان و تولار دی اگر یہ پکانی دا پدا سر ہولی او که خندق لراضی و را کودی گی و را خیر گی نو مسلمان ولار دی غشی و سر دی پدا غشی اولی سیب شل و دی یا یوم یاش دا کافران دا قلت دی رو او پدی سوچ کی دی چی من سنگ مسلمان ختم کو اگر حویی ابن احتب چی کم دا بنو نذیر سردار و یهودی اغلار د بنو قریظه او یهودو پسې د بنو قریظه یهودیان په مدینه کې اوسېدل هغوی ته ویره ولې د مسلمان خلاف د بنو قریظه چې کوم مشر کعب ابن اسد هغه چې د توقتل حیی ابن اخطب تم دروازه ورته بنده کړه حیی ابن اخطب ورغی دروازه ورته وله وی کعبه د دنیا کافر مې راغون کړی دی نن مسلمان ختمو روزه اگر کعب ابن اسد یهودی و توی حویی تا وی دس پیرا وی دا مخد دس پیرو دی او وی خیر دی ندی روڑ شر دی را لراولی دی اگر وی خیر می راولی دی نن با مسلمان ختمو پریدوی اینا دا دنیا دشمن می بغت توانیانو دا مکی خلق پر لاغون کردی دی اگر کعب ابن اسد و توی وی قصب پا خوده چی ما دا پیغمبر علیہ السلام سرا وعده کردن او ما پا وعده که دیر با وفا منت او ما دیر رشتونی منتی دی دا خدای روی اونی سوزت من پارام پری دا خیر دی و تا لگیا و لگیا و غیر مجبور که چرا مجبور که نو بنو قریظه و یهودیانو پل عهد مات که رو وطل نبی علیه السلام تچاوی که دا بنو قریظه و یهودیانو می مرگری شو لکه دا بار ندشمن را شو دا تورنزو خپل خلقم مرگری شی نو نبی هم دیر خپش شو نو دوی صحابه ولېږل وي تاسو لاړ شئ سعد ابن معاذ رضی الله عنه او سعد ابن عباده رضی الله عنه او عبدالله ابن رواحه رضی الله عنه وي د دې خبرې ما تحقیق وکړې ځکه چې د بنو قریظه سره زموږ معاهده ده نو چې رښتیا وي معاهده ماته کړې ده او که نه دا درې واړه لاړل خو حضور پاک ورته وی چې واپس راشئ د خلکو مخکې به ماته نه وایې اصل دا مسلمانان غریبانان اونه لقي اونه یریږي چې د بار نم راغلل او د کلي نم زموږ خلاف لخکر تیار شو دوی چې درې واړه لاړل واپس راغلل نو حضور پاک ته پټ الوی په اشارو یې ورته وی وی صاحب خپل وعده ماته کړې ده بعد عهدي کړې ده د بنو قریظه یهودیان او اغیم دا کافرو مرګلی شو ډېر زیات نبی علیه السلام خپه شو په دې هم خپه شو چې دا یهودیان ولې زما خلاف دونه سازشونه کوي څه چل شوی دی ما سره خو یې لیکل کړي دي وعده را سره کړې ده سلاله لرا باندې لخکر را واچولې او سره د مدینې دې دا چې دي نو دې دن روتل دا وسه کېږي خدا ډېر پیغمبر علیه السلام پریشان او یو ورځ داسې مضبوط جنگ وشو داسې مضبوط چې نبی علیه السلام د ماسپخین لمونځ هم ونه کړ د مازدیګر یې هم ونه کړ د ماښام یې هم ونه کړ د ماسخوتن هم ډېر وخت تېر دی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی نبی علیه السلام ته وی صاحب ما خو مونځ نه دی کړی وی والله ان صليت ما من ذکر قصد تک ما من کړي وی زه چې دغه منځ کو نو پیغمبر علی السلام په دغه ورو ډیره سخت خیره و تاو کړه وی الله د کافر کورونه د او قبرونه د اور نه ډکه خدای د کافر کورونه او قبرونه د اور نه ډکه مونږ خو د منځ نه منی کړو خصوصا د مازیګر منځ را باندې قضا کړه مازیګر مونږ ډیر اهمیت لري نو بیا اول د ماسپخین منځ کو قضا بیا د مازیګر منځ قضا وکړه بیا د ماښام منځ قضا وکړه او بیا د ماسخوتن منځ قضا وکړه یو کافر عمرو بن عبد هغه راغی او هغه په څه طریقه یو ځای کې دا خندق لږ تنګ و نو اسې روز غلی و په خندق راپورې وت او چې راپورې وت نو اعلان یې وکړ مقابلې له راشي حضرت علی رضی الله عنه میدان ته ورغی ورته یې څوک یې علی وی نه ستا مرگ زنخ وخم تا کشره سوک مشر را میدان تکا علی صاحب و طوی زد مرگ وخم دا کشره ام خود زد مرگ وخم نو دا عبد عمر دی ورطا دا اسنا دا عمر ابن عبد دا اسنا ورطا کس شو چی کس شو کس دو سره دا ریر بدما شو کس دو سره پا حضرت علی گزارو پتورا علی صاحب سره دالو زانی بد که سره لگ زخمی شو او نور بد شو او چې سنگ د غزارو که او علی سے بیا تورو چتکلا او غزار داسې مضبوط ورکو چې هغه د اوسپن زغرا چولی وا ځانی مکمل په اوسپنه کې پټ کړو او حضرت علی سے داسې مضبوط غزار ورکو چې تورې دا اوسپن نه موته ورده نه موته مردار شو خدای مردار یو بل کافرو
نوفل ابن عمر، نوفل ابن عبد الله، نوفل ابن عبد الله اگر امن دکړي هغه وی زبنن زمو د مسلمانانو د پیغمبر بدلن وزنم پرې د مینا ولکه دومره لوی خندق چلی وی زما داسې اصل چې د خندق نه پورې غاله ټوپ والی شي تورې لاس کې واغشتا او بعینی چې کوم دی کې حضور پاک ولاړو په دقه دی په خندق راغی او چې څنګه اسروز غلو چې دا به د خندق نه ټوپ کې زما اسو او نیغ به په پیغمبر علیه السلام په توره غزار کوم خو چې څنګه اس له ټوپ ورکه نو اسې په خندق کې لاندې پرېوته سره د ده او دا څه قیمت شو مردار شو چې مردار شو کافر وی وی لس زره درهم به درکو او د دې نوفل دا لاش راله راکې لس زره درهم درکو دا لاش راکې نبی علیه السلام وی د مردار نه زه لاش لم او نه مې دا مردار او نه پیسې لم او نه مې دا مردار په کار ده صحابه ته به اخوې ورته ورغورځوې بل څوک وایي چې لس زره درهم خو ډېر شی دی د جنګ سامان به پې والو حضور پاک وی نه پلی پلیت وجود د کافر نه پیسې غواړم نه مې دا پلیت وجود په کار دی وی روکې کې دغسې والا ورکې دا څه لږ غوندې منډه تړیو شوې یو صحابي د نعیم ابن مسعود غطفاني نبی علیه السلام له راغې وی صاحب وی زما قوم غطفانیان په دې کې پراته دي او وی هغوی ته زما د اسلام پته نه لګي چې دی مسلمان دی نو که اجازت راکې زه ورځم چې دا خپل قوم لږ اشرم پوهیږې کوم نبی زما وی ډېره ښه ده زه ورځه الله دې حفاظت وکړه دی په خندق ورپورې وت او د غطفانیانو ته ما پېژنې هلکه ته کوم ځای وې هغې ته پته نه وه چې دی مسلمان شوی دی او مدینې ته تللی دی ته کوم ځای وې وی دا دې لخواله راغم کړه حضور پاک ته وګورې لږ دروغو پکې وایم نو جنګ کې دروغ ویلی شي وایه پکې اجازت دی وته وی ستاسو ملګری یم کنه وی داسې کار دی چې د مکې او د مدینې د خلکو خپله دښمني ده نو مکې خلک پېښ او نبی علیه السلام پېښ نو زموږ څه کار دی غطفانیان چې موږ دلته کرالو او صرف دې حویې خطا کو د کجورو په باندې راوستو تاسو څه خیال دی په دې خندق تاسو ورتلی شئ غطفانیان وته ویل نه شو ورته وی څه ځان وجنو زه چې زو بس هغه هغه اعلان وکړو وی دې چې زو غطفانیان ته روان شو دې کې خدای پاک طوفان راوست داسې طوفان الله راوست قرآن شریف کې الله فرمایي انزل جنودا لم تروها داسې لخکرې او باد خدای راوست طوفان چې د دې کافرو خیمې اوچتې کړې او دوی چې په نغرو کوم لوښي خودي د پخلي هغه لوښي ته خوا کړل او د سارو بچي چت کړل دونه طوفانو او چې څوک په ځمکه ناستو بچو که څوک به ولاړو هغه به اوچت کړ او خیمه او دا لوی طوفان دی او زلزل دی سترګو کې شګې پرېوتې پخلو کې پرېوتې بس نر باغ او چې خپل اوخ تخته او تختېده بس نر هغه او چې خپل څاروي لیده او تختېده ټول او تختېدل لالن دا شل وځي یا یو میاش دوی د مسلمانانو خلاف د مدینې ګیر چاپېره دیرو رب العالمین د مسلمانانو امداد وکړه الله وی باد مې راوسته او لخکر د فرشتو مې راوستلې او کافر مې د نوز غلو ولا لو تختېدل نبی علیه السلام یو اعلان وکړ وی آل آن نغزوهم ولا یغزوننا صحابه ته مبارک مشه د دې نه پس به کافر زمون مقابلې له مدینې ته ناراضي بس د خیر رات دلو دې نه پس به مونږ غزو بس د خیر رات دلو نو دا لویا مارکا دا پیخ شوا دیتا غزو خندق وی او غزو احزاب ہوتا وی زنانا ان پا کی اولیت تورا کرے حضور پاک زنانا پا مدینہ کی او قلعہ کے بند نکلے او حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ کہ کم مشہور شاعر دا حضور پاک ہو اگر تیوی تلی زنانا او سرکینا بیس بیلگی جو برا یو یہودی والا دو دا بنو قریضہ یہودیانو خسازہ چوکو کن وعد خلافی اوکرا یو یهودی ورقی معلومات که که ده خضو سر سوکا فوجان شتا کنشتا مسلمانان سوکی پالت کبون که شتا کنشتا حضرت صفیه رضی اللہ تعالی عنہ یهودی سی که حضرت حسان ابن ثابت تیوی صفیه ده حضور پاک ترور و نپلار خوری و حضرت حسان تی ورشا او پر یهودی غزارو که بی پس پیو کما ما سر سری بی ده خیمه ده لرگی والا او پر اثاری و حضرت حسان وی زس پینگیری ما ده گزار کولی شم ده غنشم کولی می خان بس ورق لحضرت صفیا او لرگی او چت کوا یهودی پدا سر ہوا چیوی و مردار
حضرت حسان ابن ثابت تویز خزیما گوتے نشم وروڑے او تدی اس اونی سو دا خیمینا ادی قلان بار ورو غردوا دا قلا پا دیوال دا یهودی روڑے دلو نو دا یهودیان با او یریگی وی بچی مسلمانان سر سلشتا پا من بان رازی حضرت حسان ویز بودیم در یه غردو لشم نما لاس کی کم نیتا قدی سنگ اونی سم نو بیا حضرت صفیه رضی اللہ عنہ ورلا او پجامو کی سادرون کی اونی و او دا قلان پور غلی ورو غردو اگه که دا حکمتو که یهودیان پا انتظارو که مسلمانانو سر سلشتا کنیتا وچه لیه او گردو یهودیانو یه لکه سلی و سر ریه اگر از من دا غیه ملک جاسوس را لیه ملک او دون تپلس سلی دی و سر چه باری را تر او گردو خدای حفاظت کئی نبی علیه السلام یو آوازو کم وی سوک بلالشی او مالا با دا کافر و خبر روڑی حضرت زبیر رضی اللہ عنہ پاسید بیزه بلال شد گوره ده خندق نه وروڑی دل اسان کارنو گران کارو نبی علیہ السلام بیا وازو که وی سوک بلال شی جمال ده کافر و خبر روڑی خندق نه ورپوری دی بیا زبیر پاسید ده حضور پاک ده ترور زیر بیا که ناس که بیا وازو که وی سوک بلال شی جمال ده کافر و خبر روڑی زبیر بیا پاسید نبی علیہ السلام ویلو کل نبی حواریون و حواری از زبیر وی ده هر پیغمبر یو خاص امدادگری مرگری وی او وی زما امدادگری مرگری حضرت زبیر ده او ده دن پیغمبر علیه السلام یو انام ولورد ناشنه انام اغی انام سده وی فیدا کابی و امی وی ای زبیر زما مور و پلار تان قربار نده لار ده خندق نورور او وی زال لابا ده افادت کئی دا خندق نور وړی ده او دا کافرانو په منځ کې چکر لګاو او بیا راغی او نبی علیہ السلام ته ټول حال وی یو موقع کې بیا فرمایل وی څوک ته په خندق ور پورو دي او زماله خبر راوړي حضرت حذیفه ابن الیمان رضی الله عنه پاسل وی سب دا کار بزو کوم ډیر آسان کار خو نه دی وی خلو ور ده په وی الله به حفاظت کوي خو حذیفه ګوره سبکه نه بس مالا بس سر پر اطلاع روڑے کی داروی سا حالت دے حذیفہ ابن الیمانی ورلب وی پکی گر لے دمانو چالی دمنا وی ابو سفیان چکم دا کافر و مشر سردار دے وی دے میں خواہ کیو وی ماوی چی غشی باندے دا سر علم چی بس مرشی وی دا حضور پاک خبر را یاد شوا چی گوری سبا کہنا وی ابو سفیان لگیو مرگرو تا چی زی چیزو دی دوخ و غرق لو سترگم دا خور و بکشوی خلم دا خور و بکشوا او اورونا اگه چه تم اورونا بلکلو ده خوراک ده پارا اگه اورونا زول یولل او خیمه پیو سوزوله او قوم را نو تختید غطفانیان او تختیدل بس ده چیزو خیمه گونده وی دی راغی حضور پاک ده الوی ده سیب سلیلی پتیق تاوی قوم پا من بوی وی ابو سفیان خو می ده غشی لانده شو می که ملکو می وی تاسو وی چه سبا زیادی کار نکنوی پریمه خود وی خده اکلد اللہ ده مسلمانانو مضبوط مدد وکړه په دې جنگ کې او ګټه خدای پاک مسلمان لا ورکړه مضبوطه ګټه رب العالمین مسلمان لا ورکړه او ټول کافر خدای پاک د ظلم او د باد په ذریعه باندې واپس او تختول مکې ته هغه خندق ډېره موده وو بیا روبند شو اوس خندق نشته طالب ما یو ځای کې تاریخي بنیاد باندې هم یو سړي نه مې تپوس هم وکړ مخی او دل تلیو ما یو بڑا بابا تسبیح او دا دغه خرسول پا گاڑی بانده مای بابا تا دا کم ده ویدر دی مدینی ما مای اغا خندق زید تا معلوم نیچه اغا کم نه که نو مقامخ یو سپایی ولالو پسلک دا پاسا وی اغا شورتی والا اغی پسپایی دا شورتا وی وی اغا شورتی والا اینه وی دا خندق نخدا سلک پی دا پاسا جور ده سی کم ده که دا مین روڈ روان ده دا تول پاگا خندق دا پاس دا او خواکی جبل سلع دا پا دا غی غر که او غارمو ما پا خپل آغا غار لیدلی دی پا آغا غار کشتا نبی علیہ السلام با عموماً دا شپیلال آغای که بے عرب او دمو بے کولو سخت تکلیف و صحابو تا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا دا تکلیفات برداش کل خلی والا فتح ورکا نصرت ورکا اولا دیکر انو دی خبر تم اشاره دا مسلمان بانی با تکلیف خام خارز ګوره الله یو جبریل علیه السلام وزر باندې غون عادیان غرق کړل غون سمودیان یې په یو چغه پې غرق کړل دلته همداسې کولی شو لیکن دې کې د الله حکمت و
ګوري مسلمان آزمائش پہ کوي چې الله لار کې تاسو ته قرباني ورکړی کنه ورکړی. او بل دې کې دا حکمت و چې دا چې اهل مکه خدای نه تباه کړل، ځکه الله هم دې خلکو ته بیا رسو هدایت ور نصیب کړ. دغه ابو سفیان رضی الله عنه چې په احد کې د کافرانو سردار و، په خندق کې د کافرانو سردار و، دا خدای مسلمان کړ. هغه د ابو جهل زوی عکرمه رضی الله عنه چې په بدر کې او په احد کې د کافر لوی سپه سالار و، خدای مسلمان کړ. هغه خالد ابن ولید رضی الله عنه چې په احد کې دیر مسلمان خلاف سخت جنگ کو او دا اسونو در رساله سپه سالار و، هغه خدای پاک مسلمان کړ. دا اکثریت کافران دا خدای پاک بیا مسلمانان کړل. دا الله پاک دا حکمت هم رون دا صحابه دی دین لپاره لویه قربانی ورکړل. خود رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک زندگی ټوله دا قربانونه ډکه، ټوله دا قربانونه اسانه خبره نه ده. په دغه قربانو دا دین مونږ ته راورسېده، او د دین حفاظت خو مونږ کوو کنه. بس نبی علیہ السلام مبارک خپله ډیوټي پوره کړې ده، صحابه خپله ډیوټي پوره کړې ده، اوس دا دین دا به مونږ محفوظ ساتو، دا دین به امت ته مونږ رسو، د دې دین ابیاري په مونږ باندې ده، او دا دین امت ته دعوت او تبلیغ او دین رسول، د دې دین دفاع کول دا زموږ ذمہ داری ده. دا به اوس مونږ کوو. رب العالمین دې د حضور پاک له وړاندې د دین په وړاندې شوي دین ټول امت ته ورسوي، او الله دې زمونږ ناراضي شي. خدای پاک دې مسلمانانو اتفاق نصیب کړي، او څومره کافران چې نن د مسلمان خلاف برسره پیکار دي، رب ذل جلال دې ذلیل او رسوا کړي. خدای دې ذلیل او رسوا کړي، خدای دې ذلیل او رسوا کړي. الله ته زمونږ مجاهدین حفاظت وکړي، خدای زمونږ مسلمانانو حفاظت وکړي، خدای زمونږ مسلمانانو اتفاق نصیب کړي. پروردګار زمونږ وطن او ټول اسلامي ملکونه په دین او په اسلام آباد کړي او ته اتفاق نصیب کړي. مریضانو لپاره دعا وکړه چې الله شفا ورکړي. وہ مریض دی پاس پتال کے کمیل یہ مرگر ہے رجیہ میں کہ وہ مرگر دارا والد سے دے ہاتھ اٹیک پتہ شوئے دے باوتا کہ جہ اللہ والے شفاور کی اللہ روح صحت نصیب کی جو بل مرگر ہے آغی پور کی مریضات جہ اللہ والے شفاور کی جو بل دوستی بچی نشتا دعا وطا کہ جہ اللہ تعالی والے دارینا اولاد ور کی کمیل باقی شاہ لالا جی پور والا وفات شوی دعا کہ جہ اللہ مغفرت نصیب کی تاخرت پیس پر اللہ در حت و در خوش آلو کی بچا مردگان وفات تفلیل طول و بخی اللہ زمین راضی سی خدای پاک زمون په لږ کې دین رڼا واچي او خدای پاک زمون مشران ټول وبخي او الله تعالی دې زمونا د دنیا او د آخر خیر او برکت ته الله مونږ راکي او د دنیا او د آخر د فتنو او د غمونو او د آفتونو نه رب العالمین په امن کې وساتي. په چا چې اولاد می خدای د نارینه اولاد ورکي، چا ته سم مشکلات وي خدای مشکلات پریشانې او ټینشنونه ول په خوشاله باندې بدل کړي. رب ذوالجلال دې زمون راضي شي، خدای ته زمون راضي شي، خدای ته زمون ګناهونه معاف کړي، خدای جنت الفردوس هم نصیب کړي، خدای رزن قدن او د قبر د عذاب نه مو ساتي، خدای د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت هم رګونو کې واچي، خدای د هغوی تابعداري هم نصیبه کړي. رب العالمین د هغوی د جندې لاندې هم جنت ته بوتي کړي، د هغوی د مبارک لاس د حوض کوثر هم نصیب کړي. دې حاضر جمع کې چې د چا په زړه کې څه حاجت وي خدای ته حاجت پوره کړي. الله ته څوک بې روزګاره دي خدای د حلال روزګاری نصیب کړي. خدای ته د چا تنخواه بکې برکت ولا واچي، څوک زمینداري کوي په رزق کې برکت واچي، او څوک نوکرې نشته او روزګار نشته ته ولا ښه روزګار ورکې پروردګاره. ته زمونږ نه راضي شي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد وآله وصحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.